سلامونه احترامات ملګرو امید لرم چې ټول دوستان وروغ جوړوي خریت سره وي ملګرو د ویډیو ټایټل به تاسو لیدلی وي ټایم ډېر نه ځای کو ډېر ملګري ورنه تنګیږي چې یاره استاد جی خبرې پکې کام یو د ترونه پکې ډېر زیات ما وها نو بس ټیک د کوشش به زموږ کوو ماته د ستاسو د هر کمنټس او هر مشوره سر په سترګو باندې قبول وي بالکل بغیر ججک او زه په دې باندې نه خفه کیږم کم سیز کې تاسو ته کمی ښکاري او ماته بالکل کمنټس کې ویلی شي ډېره مننه او انډین سونګ دا نیلی نیلی امبر پر ټیک دا نو چلتا دادر چې کومه د دس رغه گیدلی ده ټیک دا او ډسکرپشن کې بزدا د بیټ سم ورکم تاسو په دمنه پریکټس کولی شي خیر تاسو ته لږ ډېر بس تاسو ته بچو باندې دیر شم تیر شوي هغه کې یو ملګري کمنټس کړی وو چې استاد جی تاسو د آخري د بچي پټوي یو که څنګه چې تاسو نو کیمرا د کیمرا کې خو مطلب لکه ما کوشش دا وي چې دا درې چې کومې پردې دي مین کنه دا تاسو زه فوکس ما په دزي باندې او خدای کې ما هیڅ داسې لاجک نشته دا دا اخری چې کوم ټلې دا او ما ول رباب کې دا یو تار دلته کې کم شوه شلې دلې دا کوشش د ما وی چې را غ سر کې زور غو دا اخری تار سر کولو دا زم دا خو کا مطلب د تار شلې دلو خطر نه وی پږي کنه وړ کې رباب نو غتا سودل د سر جن ون بنزیر سره ملول شي سر رواخلی نو بیا په تاسو ته دا غانې ولا ټکونه نورم وځه شي او بل هغه ملګرو ته زه ریکوست کوم چې کوم ملګرو دا اوریدلې لګ اوریجنل کې نه ده کنه نو تاسو ته بیا ګران شي نو اول تاسو یو دوه درې ځل دا غانه واوري کنه او داسې جنون پکې مونږ هم نو نه دی غوولې چې یاره لکه ټک پټک باندې څنګه هغه شانتي غږېدلې خو چې کوم سیزونه پر اباب کې اخستل مطلب زما د پاره ممکن ده کنه دا نه وایم ډېر غټ استزان چې غي په کې کمپلیټ خو بس تاسو اول هغه غانه واورئ نو بیا به د ستاسو لږ غوندې دن د دې نغمې ذهن کې کینی ملګرو د فاسټ موشن تاسو ته مبلې کو نو دلته نه اوس دې غانه سټارټ ده اول د دې یوې دم چې کوم ده دا تار او دا تار خپل کې ونیسي ¶¶
قدم سره دل تر تل دی ملګرو کڑی تر تل نمخ کیو دا انٹروال ملګرو څنګه زه کم لوندې پر باب کې تکړه ملګری دی پر باب کې مطلب لاس چلیږي هغه دې پر دا ډېره یو خوبصورته نغمه ده نو نیکسټ ټایم کې به داسې نغمې تاسو سره زه شیر کوم ډېره ډېره مننه او که څه مسله وي ملګرو ته نو بالکل ما سره تاسو کمنټس کې شیر کولی شئ مننه